السلام علیکم ملګرو د مولانا فضل الرحمن صاحب یوه خبره نن حقیقت ثابتېږي او په تاریخ کې به دا لیکل کېږي. د پی ټی آی سابقه رهنما او د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان هغه نن انکشاف کړی دی او باقاعده پریس کانفرنس کې دا خبره کړې ده چې د پی ټی آی خیبر پښتونخوا حکومت څنګه سلیکټ شوی دی او په کومه طریقه باندې دوی ته ووټ ورکړی شوی دی په 2 نمبر طریقه او د دوی حکومت جوړ شوی دی. په تیرو ورځو کې د دوی شوکت یوسفزئی چې د پی ټی آی موجوده د خیبر پښتونخوا وزیر دی هغه بیان ورکړی چې زمونږ خیبر پښتونخوا کې 15 داسې کسان دي چې هغوی حلفنامې ورکړي دي او په هغې باندې دوی ته نوټیفیکیشن جاری شوی دی. د دې څه مقصد دی؟ د دې مقصد دا دی حلفنامه چې دوی هغوی ته قرآن او قسم ورکړی دی چې مونږ به تاسو سره وفادار یو، ستاسو په هدایاتو باندې به عمل کوو، بس مونږ ته نوټیفیکیشن جاری کوي، مونږ ته سیټ راکوي او مونږ پاس کوي. نو وایي 35 کسان په دې طریقه باندې د پی ټی آی والا په خیبر پښتونخوا کې پاس شوي دي. دا بیان د خیبر پښتونخوا موجوده وزیر شوکت یوسفزئی ورکړی دی، خو نن محمود خان وایي چې نه د خبره غلطه کړې ده، بلکې خیبر پښتونخوا کې چې د پی ټی آی کوم سیټونه دي او کوم حکومت جوړ شوی دی دا په 100 کې 90% په داندلۍ باندې جوړ شوی دی او غیر قانوني جوړ شوی دی او په دغه 2 نمبر طریقه باندې دا حکومت جوړ شوی دی. نو نن د مولانا فضل الرحمن صاحب هغه خبره 100% حقیقت ثابت شوه. مولانا فضل الرحمن صاحب دا خبره کړې وه چې په پوره پاکستان کې 2 نمبر الیکشن شوی دی او د داندلۍ په ذریعه باندې حکومتونه تقسیم شوي دي. پیپل پارټۍ ته د سند ورکړی دی او پی ټی آی ته خیبر پښتونخوا او دغه شانتي په مرکز کې نون لیگ ته ورکړی دی. محمود خان صاحب دا خبرې واورئ چې نن تازه ترین گفتگوی کړې ده، دا در سره لازمي واورئ او ویډیو در سره لایک او که ویډیو هم خوښه شوه نو چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ زموږ د مزید ویډیوز دپاره. نو راځئ د محمود خان دا خبرې اورو چې څه وایي. آپ میرے اسپیچ جو ڈالے اس میں نے بہت سے ایسی باتیں کہی تھی کہ فلانا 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 یہ ہوگا. اب شوکت یوسفزئی خود کہہ رہے ہیں کہ جی کہ 35 لوگوں کے جو ہے وہ اسٹامپ پیپر موجود ہے. یہ تو شوکت کو صرف 35 کا پتہ ہے، مجھے میرے پاس تو پوری لسٹ پڑی ہوئی ہے. میرے پاس تو پی ٹی آئی کے لوگ یہ پوری لسٹ پڑی ہوئی ہے کہ کس نے کس طریقے سے الیکشن جیتا، اپنے آپ کو بچایا، کس نے کیا کمٹمنٹ دے دی، ان کی کیا کمٹمنٹس تھی، یہ سب میرے پاس ہے. لیکن میں ایسا انسان نہیں ہوں کہ میں کسی کے پردہ پوشی کروں، اس کو پردہ فاشی کروں. پوشی کروں گا لیکن فاشی نہیں کر سکتا. کہ فلانا مسٹر ناصر صاحب جو ہے اس نے الیکشن میں اسٹامپ پیپر دیا تھا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں گا، تو میں کسی کے نام نہیں لینا چاہوں گا. باقی ان کو جن کے پاس اسٹامپ پیپر پڑے ہوئے ہیں ان کو بھی پتہ ہے، کیونکہ میرے نظروں سے گزرے ہے تو مجھے بھی پتہ ہے. اور جو آج کل خیبر پختونخوا میں فلم چل رہی ہے جس کا جو ہیرو بنا ہوا ہے، یہ ہیرو بننے کی پیشکش مجھے ہوئی تھی، لیکن میں نے کہا جی میں اس طرح کا کام نہیں کر سکتا، میں پیچھے وار نہیں کروں گا. مقصد یہ ہے کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں اس پارٹی میں اور آہستہ آہستہ وہ خود ایکسپوز ہوتے جائیں گے.